السلام علیکم. دا یو څو شعرونه دي او اسد احمد حروف اسد ملنګ د غوریجو اوسېدونکی دی او زمونږ ډېر نږدې ملګری دی. هغه د یو څو شعرونو فرمایش کړی و، حالانکې ټیم یې ډېر زیات شو خو معذرت خواه یو. یو څو شعرونه ضرور تاسو ته ډالۍ وي چې پښتون یې مړه غټه حوصله ساته، پښتون یې مړه غټه حوصله ساته او په سر غټه شمله ساته، پاکه اراده ساته، بس ځوان یې مړه لویه دبدبه ساته. او د یارانو سره ګرځه، د دوستانو سره ګرځه، د پیرانو سره ګرځه، خو ګله د دې بازو نه بس لږه فاصله ساته او پښتون یې مړه غټه حوصله ساته. او اعتبار دې سلامت شه، په ایمان دې برکت شه او محبت دې حقیقت شه. مننه جي او ژوندون دې مړه کېږي به، خو پاکه اراده ساته، پښتون یې مړه غټه حوصله ساته. او په الله باندې یقین ساته، په رسول باندې یقین ساته او زړګی ډک د جنون ساته. هر څه د الله نه غواړه، ورسره پاکه معامله ساته او پښتون یې مړه غټه حوصله ساته. مننه جي او د ټول قام په دعا رنګ شه، د مور پلار په دعا رنګ شه او محنت وکړه رنګ په رنګ شه. او خواږه الفاظ میوه ده، بس هر چا له دا میوه ساته او پښتون یې مړه غټه حوصله ساته. مننه جي او اسد خانه زما روره، د خوږې مور د سترګو توره او رب دې ساته د هر پیغوره. اسد خانه زما روره او د خوږې مور د سترګو توره او رب دې ساته د هر پیغوره. د زړه حال بچا ته نه وي، په زړه هر مسله ساته، پښتون یې مړه غټه حوصله ساته. او نری برید دې کونډه ساته، نری برید دې کونډه ساته او په بډه تماچه ساته او ما نه یم سر یارانه ساته. او د دنیا نه مه یارېږه، بس زما سره واسطه ساته او پښتون یې مړه غټه حوصله ساته. مننه جي، مننه.